على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الثالثة الواقعات والفتاوى والواقعات، وهي مسائل استنبطها المجتهدون المتأخرون لما سئلوا عن ذلك ولم يدر فيها رواية عن أهل مذهب المتقدمين وهم أصحاب أبي يوسف ومحمد وأصحاب أصحابهما وهلم جرا وهم كثيرون. موضع معرفتهم كتب الطبقات لأصحابنا وكتب التواريخ من أصحاب أبي يوسف إلى آخره. غرض عبارت او غرض د ننني سبق داري چې تاسو ته اوس دریم نمبر هغه واقعات او هغه اشیاء بیانې چې کوم مجتهدین او فقها زمونږ ذکر کړي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. کله چې مصنف فارغ شو د ظاهر روایت نه چې قوي ترین روایت دی، د نادر روایت نه چې قوي ترین روایت دی، نو اوس یې شروع وکړه په واقعات او فتاوا باندې. ظاهر روایت او نادر روایت دا احتشار راغلی دی چې دا منقول له ائمو نه دي، ما به الاشتراک باندې ځان پیوي. دا همیشه منقول له چا نه دي؟ د ائمو. او چې منقول له ائمو نه وي او د مجتهدین فی المذهب یا د اصحاب التخریج یا د اصحاب التخریج مستنبطات او استخراجات وي او منقول د ائمو نه وي، نو دې ته موږ په خپل اصطلاح کې واقعات او فتاوی وي. احناف اکثر دا مسماکی او فتاو سره متقدمین نه بعد الفاظ د واقعات هم نقل دي، او واقعا فتاوا حادثه نازله په یو معنی سره موږ استعمالو. تاسو کو چرته وګورئ نو د بعض کتابونو نمونه دي نوازل، فتاوی نوازل د ابوالله سمرقندی. مالکیان دا ډیر استعمالي، مالکیان فتاوی کمی استعمالي او نوازل زیات استعمالي. نوازل د برزالی نوم کو چرته ویدلی، نوازل د قیصری نوم کو چرته ویدلی، نوازل د ابن رشد دا ټول مالکیان دي نوم کو چرته ویدلی. او شواته جلد کلس جلد کی کتاب د ما سره کتابخانه کې هغه ته موږ نوازل جدیده وی. دا ډېر اشیاء چې مالکیان په نوم د نوازل سره استعمال. واقعات هم شته، خو واقعات زموږ احناف په نسبت باندې استعمالي. واقعات المفتیین، واقعات الحسام، اصل کې منوم خلیل راتلو. واقعات صدر الشهید، د صدر الشهید مولوی صاحب واقعات. دا شانته بل واقعات راغلي دي چې هغه ته صدر الشهید ډېر لوی عالم دی. ګوري ښا صدر الشریعه پیژنې کړ، صدر الشریعه پیژنې، حنفي صدر الشریعه یادون. دا د بزدوی د مقابله سره دی. د چا؟ د علامه علی البزدوی د ترنو د صدر الشهید مولوی صاحب نه یادوم، نه غنه یادوم، د ترنو غنه یادوم. دا صدر الشهید لوی عظیم الشان فقيه دی، صدر الشریعه الاصغر او صدر الشریعه الاکبر. لکه څنګه چې ابو حفص الکبیر او ابو حفص الصغیر دی راړ قوي ترین علما دي، صدر الشریعه الاصغر او تاج الشریعه، صدر الشریعه او تاج الشریعه. دغه شانته واقعا دغه شانته نوازل دي. ما تاسو ته وی نو نوازل، نازله، واقعا، حادثه، فتاوا خو تاسو پیژنئ. ټول کتابونه تاسو سنوم دي. فتاوا قاضی خان او فتاوا حمادی او فتاوا نوا، فتاوا اصل، فتاوا پلان. د سبا متأخرین او احناف دې ته نوم سی خو دلې فتاوی واقعي نازلي حوادث څه شي دي؟ فتاوی واقعي حوادث نازلي هغه دي چې هغه د ائمو نه دي منقول او مجتهدین فی المذهب را لګیدلې دي، په هغه کې مسله مستخرجه کړې ده په مسله باندې، نو دې ته واقعا، نازله، فتاوا، حادثه وایي. په پیګه کړه نو دی وای سوچ کوي دا چا خبرې دي؟ دا د ائمه المذهب خبرې نه دي. دا د امام ابو یوسف د شاګردانو، دا د امام محمد د شاګردانو، دا د امام ابو حنیفه د شاګردانو. مونږ ته بر دې صفته لګي. نو دې تاسو ته یو صنف بیان کړي، کتابونو طبقات وتوي سوي وته کتب الطبقات. ما دې امیر صاحب ته خودلې دي چې ما سره الته درسونه ویلې دي،
ناشنا کتابونه دي. د فقهاو ځان له طبقات دي، بیا مې دوی ته ښودلي د محدثینو ځان له طبقات دي، بیا مې دوی ته ښودلي د مفسرینو ځان له طبقات دي، طبقات المفسرین د داودي، بیا د محدثینو ځان لري طبقات المحدثین باصفهان د ابو الشیخ، طبقات المحدثین د علامه صالحی، طبقات المحدثین ډیر دي، المعین فی طبقات المحدثین د جلال الدین سیوطی، دغه شانتي شاعرانو طبقات دي، طبقات الشعراء دا لا پرېده د نحاتو طبقات دي، طبقات النحات د جلال الدین سیوطی، دا پرېده د عاشقانو طبقات دي، خدای خبر چې تاسو په کومه طبقه کې، طبقات العشاق دا پرېده د مجانینو طبقات دي، ګپ ته نه لګو، طبقات المجانین، کتاب المجانین کې طبقات المجانین، طبقات الادباء، طبقات الفلا فلا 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 فلا. نو تاسو ان شاء الله په یو طبقه کې خو طبقات العلماء کې خو ان شاء الله. په احناف د مذاهب چری د دې ځل طبقات دي. مون سره په حال د ما په کتابخانه کې وو کتابونه په دې کې دي نادر د دې راس او د دې سر طبقات الحنفيه د عبدالقادر القرشي ده الجواهر المزيه نوميره، ها طبقات د قنالي زاده، طبقات اوس یو ډېر ښکلی کتاب د احناف راغلی البدور المزيه فی طبقات الحنفیه. زما کوشش و چې موږ په خپل مرګري تیار کو، ځکه موږ سره د شافعیانو د طبقات مقابله کې کتاب نشته. د شافعیانو د طبقات کتاب د طبقات الشافعیه الکبرى د سبکی نوم کوم چرته اوریدلی، د هغې د مقابلې کتاب موږ سره نو. زما کوشش دا تخریجات مې ورته کړي چې موږ یې روباسو الکاف الشاف فی احوال الاحناف. خو بس یو بنګلادیشي یا هندوستانی مولوی صاحب دی هغه رویسته البدور المزيه فی طبقات الحنفیه په 23 جلدونه کې، بس ضرورت چې پوره شونه بیا سره د حنابلو ځان له کتابونه دي. طبقات الحنابله د ابن رجب نوم کو چرته اوریدلی، طبقات الحنابله د ابن رجب، طبقات الحنابله د ابو یعلا. د مالکیانو ځان لري که چرته نوم موریدلی ترتیب المدارک وته ویل کیږي د قاضی عیاض، که چرته نوم موریدلی الدیباج المذهب فی اصحاب المذهب د ابن فرحون. او اوس پکې یو ډېر ښکلی کتاب راغلی دی هغې ته شجرة النور الزکیه فی طبقات المالکیه ویل کیږي. طبقات اصحاب محمد ډېر راغلی دي. نو تاسو ته به دې څه پته لګي چې دا د شاګرد دی، تاسو به اوس د دې طبقات د دې عالمانو طبقاتو پته به تاسو ته چېرته لګي؟ د احنافو را طبقات چې ما تاسو ته وویل دی. که چېرته نوم موریدلی به فوائد البهیه، که چېرته نوم موریدلی کتایب اعلام الاخیار د علامه کفوی، دا ډېر ناشنا کتابونه دي، ځان سره یاد ساتئ ښه. کتایب اعلام الاخیار وی دا مسائل دي مجتهدون چې لما سئلوا عن ذلك چې کله د دین سوال شوی دی ولم ير فيها روایت عن اهل مذهب، او دې موندل نه د روایت اهل مذهب المتقدمین نه. وی دا څوک راغلي دي؟ وی وهم اصحاب ابي يوسف ومحمد واصحاب اصحابهما، او دا اصحاب د امام ابي يوسف دي، د امام محمد دي، او د دوی مرګري دي، د مرګري دي. وهلم من جر روزه واپسې وهم کثیرون دا ډیر دي. ویلکه کثیرون خو دې ډیر دي، خو چرته به ګورم په مبدأ کې به ګورم که په شمس بازغه کې به ګورم. وی په مبدأ په شمس بازغه تفسیر کبیر کې ما ګوره. وی موضوع معرفت من کتب الطبقات لاصحابنا، موضوع د معرفت دا کتابونه د طبقات زموږ د مرګورو دي. او کتب التواریخ کتابونه د تاریخ په تفسیر دې کنه شروع کوم بیا ډیر وسیکيږي. خو اجمالا وی چې کتابونه د تاریخ وی خیر دې د برکت لپاره د جمعې ورځ د مازیګر د ټیم دی مونږ د برکتونو قائل وی د برکت لپاره خراته وایو سونمونه کوي. فمن اصحاب یوسف و محمد رحم الله مثل عصام ابن یوسف لاندې حاشیه ګوره، و ابن رستم و محمد ابن سماعه و ابي سليمان الجرجاني قوي ترين سړی دی ها. دا د امام محمد صاحب ډایرک شاګرد دی. و ابي حفص البخاري الكبير دا د امام محمد ډایرک شاګرد دی. د یو نوسيري هغه ته امام ابو حفص الصغير ما تاسو ته امام بخاري او دا خبره کړې ده. و من بعده مثل محمد بن سلمة و محمد بن مقاتل و نصير بن يحيى و ابي النصر قاسم بن سلام. مونږ احناف دې ته قاسم بن سلام وي، محدثین دې ته ابو عبید وي. سوي وته ابو عبید
که چېرته نوم اورېدلی کتاب الطهور ورته ویل کېږي. څه وایي ته؟ کتاب الطهور. که چېرته نوم اورېدلی کتاب الاموال ورته ویل کېږي. د ابن زنجوی نوم چېرته اورېدلی دی؟ ابن زنجوی. کتاب الاموال د قاسم ابن سلام، یا کتاب الاموال د داودی، یا کتاب الاموال د ابن زنجوی. دا 3 کتابونه په اموال. اموال څه ته وایي؟ عشر ته وایي، جزیې ته ویل کېږي او زکات ته ویل کېږي. د دې کوم مخصوص احکامات چې په دې کې دنیا کې 3 کتاب لري. کتاب الاموال د ابن زنجوی، کتاب الاموال د داودی او کتاب الاموال د دخه. دا بهترین ترین کتاب دی. دا د امام ابو یوسف ډایرک شاګرد راغلی. دا محدثین یې موږ نه پټي نوم ولا بدلی. مونږ دته قاسم ابن سلام دی. شو وي ته؟ قاسم ابن سلام. او محدثین دي ته ابو عبید وی، رواه ابو عبید. نو د احناف یو نه پیژني چې ابو عبید پکې څوک دی. ابو عبید هم دغه قاسم ابن سلام دی، او قاسم ابن سلام هم دغه ابو عبید دی. وګورئ تاسو بیا لاندې وګورئ چې د ابو عبید قاسم نه دلان د قاسم ابن سلام دلان چرته د کنیت ابو عبید ورکړي. نو زین شم ګوته کې تاسو وګورئ. وقد يتفق فقلهم، د دوی لپاره اتفاق شوی دی ان یخالفوا اصحاب المذهب، چې دوی مخالفت کولی شي د اصحاب المذهب لدلائل و اسباب ظهرت لهم، د دلائل د وجنه او د اسباب د وجنه چې دوی ته کله ظاهر شي. و اول کتابنا، کله چې د مصنفینو نه فارغ شو نو شروع یې وکړه په مصنفاتو باندې. اولنی کتاب چې کله په دې کې نه راغلی نه، ما سره کتابخانه کې پروت دی، سور کتاب دی. هغه ته موږ کتاب النوازل د ابو الله السمرقندي الكبير، یا ابو الله شدوري یا ابو الله السمرقندي الكبير او یا ابو الله السمرقندي الصغير. د ابو الله السمرقندي الكبير کتاب النوازل. بیا هغه نه پس مجموع النوازل او واقعات ناتفی او واقعات صدر شهید. هغه صدر شهید واقعات چې مې دا کتاب مې یاد وګورئ. ما چې صدر شهید تاسو په خندا شوي، زه په درسونو کې د چا مخالفتونه نه کوم. امي دا کتاب یادو، واقعات صدر شهید دا کتاب مې یادو. بیا د دې نه پس دا بعضی کتابونه رالل، هغه کې پته نه لګي چې دا ظاهر روایت ته کنه د روایت ته واقعات ته فتاوی دي. لکه قاضی خان کې پته نه لګي، لکه خلاصه الفتاوا کې پته نه لګي، لکه فتاوی تاترخانیه کې پته نه لګي، لکه فتاوی حمادیه کې پته نه لګي، لکه فتاوی انقرویه کې پته نه لګي چې دا ظاهر روایت ته کنه د روایت ته که واقعات او فتاوی. دنیا کې یو کتاب راغلی دی چې هغه ذکر کوي، هغه ته موږ محیط ویو. شو وي وته محیط چې دا څنګه راوړی که تاسو سره چرتی کو ته فانو ته وسلار شي. محیط چې دا سره راوړی نه اول ظاهر روایت نقل کی، کذا ذکره فی الاصل، کذا ذکره فی المبسوط، کذا ذکره فی جامع الصغیر. بیا دا هغه نه پس نوادرات ذکر کی، کذا ذکره فی الامالی، کذا ذکره ابن رستم، کذا ذکره ابن سماعه یا سماعه. دا نوادرات. او دا نه پس بیا فتاوی ذکر کوي. نو یو کتاب په دنیا کې راغلی نه چې هغه د ظاهر روایت، نادر روایت، واقعات او فتاوا په منځ کې فرق هي. او هغه سره راغلی کتاب المحیط. محیط د 3 محیط لري. یو ته محیط السرخسی وي، دا بیا 3 قسمه لري. یو ته محیط رضوی وي، دا بیا 2 قسمه لري. او یو ته محیط برهانی وي، سوي وي 3 قسمه. محیط سو محیط لري 3. یو ته محیط سرخسی وي، دا روان دی ان شاء الله. یو ته محیط برهانی وي. محیط برهانی اول په پاکستان کې 8 جلد کې او اوس په 22 جلد کې شایع شوی. او یو ته محیط سرخسی برهانی او بل مسوي رضوی محیط. دا لګ دی او دا 2 محیط ډیر زیات قوي راغلي دي. وی و اول کتاب جمع فی فتواهم فيما بلغنا، اول کتاب چې هغه د دوی په فتاواو کې جمع شوی چې مونږ ته رسیدلی دی کتاب النوادل للفقيه ابو الله السمرقندي. ثم جمع المشايخ بعد كتبا اخرى، بیا نه دینه پس مشایخ را لګید نور کتابونه ولیکل او جمع کړل کمجموع النوادل، لکه مجموع النوادل مال تویداد ابو الله السمرقندي. دغه شانتي والواقعات للناتفي، ناتفي ډیر قوي سره راغلي دي. والواقعات صدر شهید هو عمر بن عبدالعزيز بن مازا، دا ډیر قوي سره دی. دا فقها په صدر شهید نه پیژني، دا فقها په ابن مازا پیژني. په چا باندې؟ ابن مازا. ما تاسو ویلو چې جامع الفصول کې فصولین کې یو فصول استروشنیه دی. څه شي؟ استروشنیه د جامع الفصولین خبره مې چرته کړې و، هغه ته یادم شي تاسو چې هغه درس لال تناغلی وي نه دی. تاسو ته بیگانه روړې نه یادانو.
هغلته چې درس له تاسو راغرالی نو ما تاسو یو کتاب راواغست جامع الفصولین او بیا مې تاسو ته وویل چې جامع الفصولین د 2 کتابونو نه جوړ دی یو د فصول له ابن مازا یا قاضي سماوانه نه او یو د فصول استروشنیه نه نو ابن مازا دا ډېر قوي سړی دی دا ځان سره یاد ساتئ ثم ذكر المتاخرون هذه المسائل مختلطه غير متميز بیا د متاخرین را لګېدلي دا مسائل مختلف ذکر کړي دي متميز نه دي كما في فتاوى قاضي خان والخلاصه لك فتاوى قاضي خان خلاصه الفتاوى كده وغيرهما وميز بعضهم او بعض را لګېدلي دي تمیز کړي دي په چا کې كما في كتاب المحيط لرضي الدين السرخسي لك كتاب المحيط لرضي الدين السرخسي فانه ذكر اولا مسائل الاصول ثم نوادر ثم فتاوى ونعم ما فعل للخلق کاری کړي نسخ المقصود غرض د دې سره سوچ کوي قوانین ځان سره یاد ساتي کله چې هم تاسو د فقه په کتابونو کې په عالمگیری کې په بحر رائق کې په فتح القدیر کې په تحتاوی کې ذکر شي کذا ذکره فی المبسوط یا کذا فی المبسوط نو د مبسوط نه مراد مبسوط تسرخسی وي سبای مبسوط مطلق چې کله ذکر شي نو همیشه د مطلق نه مراد مبسوط تسرخسی راغلی استاد په کتابونو کې چې راشي مبسوط نو مراد کوم مبسوط ته مبسوط تسرخ وکله راکله د دې مبسوط شرح شوی دا چې تاسو اوسمه نو ما تاسو ته خو دري ما سره شرح د یادات ته هغه چې کولو کې د متن د شرح پته نه لګي ما ته شرح الجامع الصغير د قاضي خان دا هغه چې کولو کې د متن د شرح پته نه لګي نو زمونږ متقدمین کله ناکله داسې وي ښا کذا ذکره خواهرزاده فی مبسوطه دا خبره په مبسوط کې خواهرزاده ذکر کړی دا دا خبره په جامع الصغير کې قاضي خان ذکر کړی دا نو تاسو خو دې ځکه ان شاء الله خ کټاس مولیان شوي جامع الصغير د قاضي خان کتاب دی او د امام محمد صاحب دی د امام محمد صاحب نو چې کله وی ذکر کړی دی جامع الصغير کې قاضي خان نو مراد ته شرح د جامع الصغير ده او کله چې وی ذکر کړی دی خواهرزاده په مبسوط کې نو مراد ته شرح د مبسوط ته خواهرزاده راغلی ده پوه شئ کنه ان شاء الله نسخ المبسوط وعلم ان نسخ المبسوط المروي عن محمد متعددا واظهرها مبسوط ابو سليمان الجوزجاني اظهر د دې مبسوط ابو سليمان الجوزجاني راغلی دی وشرح المبسوط جماعت من متاخرين را لګیدلي د مبسوط یو جماعت شرح کړی دي مثل شیخ الاسلام بکر المعروف بخواهرزاده خواهرزاده ډیر قوي سړی ښه خواهر په عربی کې ویل کېږي خورته آزاده ویل کېږي په معنی د زوی سره مونږ چې کله په پښتو کې زمونږ د خور زوی وي نو مونږ ته خورټ ویو سوی ته خورټ راشه خورټ اخواشه نو دا د عبدالستار کوردی یا کردری خورټ راغلیو دته به ځکه خواهرزاده وي ويسمى المبسوط الكبير او د دې مبسوط ته مبسوط کبیر ویل کېږي وشمس الائمه حلوانی ما تاسو ته ویلو کو چرته بیع الحلوا ته نسبت وی الانساب کې سمعانی لیکلی دي نبی ابا لفظ د حلوایی وي او کو چرته نه حلوان ته نسبت وی چې دا د ایران مشهور خار دی د حمدان سره نبی ابا حلوانی وي ومبسوطات شروح فی الحقیقه د دوی دا مبسوطات شرح راغلي دي په حقیقت کې ذکروها مختلطه بمبسوط محمد وی دا کار چا کړی دی یو وی کما فعل شراح الجامع الصغير لکه څنګه چې دا کار کړی دي شارحانو د جامع الصغير مثل فخر الاسلام وقاضي خان وغيرهما فيقال وي ذکره قاضي خان ذکر کړی دی قاضي خان پس کې ذکر دی په جامع الصغير کې نو قاضي خان خو د جامع الصغير کتاب جامع الصغير خو قاضي خان کتاب دی نو مراد ته نصر غلی دی والمراد شرحه وكذا في غيره انتهى ملخصا من شرح النبيري على الاشباه وشرح اسماعيل النابلسي على الدرر هذا خذ هذا الى اخره وصلى الله على خير خلقه